سلامونه دوستانو، نن په دې باندې خبره کوو چې دا سولر سیستم دا کومه رڼا چې موږ ته د نور نه راځي او ورځ او شپه چې راځي او دا کوم نظام چې د الله تعالی دی په دې باندې خبره کوو چې دا څومره وسیع کائنات دی د الله تعالی او زمونږ حیثیت په دې ځمکه کې سره د ځمکې څه حیثیت دی د الله تعالی په دې کائناتو کې. نو دا خو ډېرې ساینسدانان او ډېر دغه خلک به خبرې هم کوي، خو نن درته ډېر ځای ته واضحه کومه چې دا په څه طریقه باندې دا کال تیریږي او په څه طریقه باندې دا ځمکه او سپوږمۍ او کومې نورې سیارې چې دي هغه د نور نه په څه طریقه باندې ګردش کوي. ټول نه مخکې به لاړ شئ، د دې یو اپلیکیشن دی چې په هغې کې ډېر واضحه ورکړي دي، ډېر په ښه طریقه باندې په هغې کې هر څه دا شو کړي دي چې په کومه طریقه باندې پلی سټور ته به لاړ شئ. پلی سټور ته چې لاړ شئ، څنګه دا پلی سټور شو، په دې کې به ولیکئ تاسو دلته سرچ دی، سرچ کې به ولیکئ سولر سیسټم. سولر سیسټم ته چې لاړ شئ نو تاسو ته به ډېر اپلیکیشن یې کولاو شي، خو په دې کې بیا ټول نه یو بهترین اپلیکیشن چې دی سولر سیسټم سکوپ، دا به دا بالکل آنلاین ښیي. ښه دې ته به لاړ شئ، چې دې ته څنګه لاړ شئ دا به انسټال کړئ. ما خو انسټال کړی دی، نو دا به اوپن کوئ. چې اوپن هم کو نو دې ته به صبر وکئ. بیا دا به کولاو شي، دې کې ډېر په واضحه طریقه باندې هر څه ښولي دي چې په کومه طریقه باندې دا نور نه ګیر چاپېره ځمکه تاویږي او نور کرسټل چې دي کوم د غرونو شانته هر څه په خپل مدار کې په خپله طریقه باندې دا هر څه تاویږي. دا انور دی ګوره، او دغه مختلف سیارې دي دا دې نه دغه کېږي. دا اوس دنیا ده ګوره، دا دنیا نقشه ده، دا سپین سپین چې پکې ښکاري دا پکې د شپې لیټونه دي. دا کوم طرف یې چې نور ته مخامخ دی، په دې کې ورځې چې کوم طرف د نور نه پناه شي هغې کې شپه راځي. بیا په دې طریقه د تفصیل باندې تاسو وګورئ، که تاسو په خپله پوه شئ. ګوره د ارت بیا په دې کائناتو کې دونه ډېر په غټ تعداد باندې دا نورونه دي، لکه یو نور خدا دی، د دې نه دونه بیا په پته نه لګي لکه تعداد چې د هغې څه تعداد نه دی معلوم، الله په هغې باندې پوهه ده چې لکه دا څومره نور دا کوم نشانونه چې ورته وکړو دا سره دا ټول سولر سیسټمونه دي. دا بیا ګلیکسي ده، ګلیکسي دا کوم اسمان چې موږ ته ښکاري دا ګلیکسي ده. دا ګورئ په دې ګلیکسي کې ګوره دا اوس تاسو ته بیا هغه کوم نور چې دی هغه را زوم کوي، دا تاسو ته زوم کوئ نو بس ګوره دونه دا اوس زوم کې دغه دی، دا اوس نور دی. ښه دا ګوره بله سیاره ده مرس چې ورته وایي، بیا پلوټو او مختلف سیارې چې کوم دي هغه سیارې دي. دا ګوره نور دی، دغه ارت چې ورته لیکلی دغه دنیا ده، بیا مرس او دا کومې سیارې چې دي ټولې. اوس یې ته زه په تفصیل باندې ښیم. ګورئ دلته دا پلی کوم زه، دې ته به لاړ شئ، دلته پلی بټن چې دا 2025 نه لاندې کوم د پلی بټن چې دا به پلی کوي. دا اوس وګوره دا ټول حرکت چې کوم کوي دا ټول حرکت به تاسو ته ښیي. ګوره یو رئیس زوم کېږي مې دا تاسو داسې زوم کړه، دا انور دی، صحیح ده. دا ځمکه ده، دا ځمکه یو چکر داسې وایي، ګوره حرکت کوي. دا دی دا چې د یو سر نه بل سر ته پوره شي، ګوره یو چکر خو دې داسې دی، یو چکر چې د دې نه د ځګې نه داسې لاړ شه، داسې لاړه، او چې دې بېرته دې بل ځګي ته داسې رالی چې دا دې ځګي ته واپس دلته څنګه راورسي نو 365 ورځې پوره شي او یو کال پوره شي. ګوره د 30 پلس له چې کله راشي دا یو کال پوره شي. بل چکر چې دی دا داسې ورسي وایي لکه داسې تاویږي، هغه کې ورځ او شپه چې کوم طرف یې نور ته مخامخ شي، نور ته چې کوم سایډ مخامخ دی که نه هغې کې دغه دی، نور ته چې کوم طرف مخامخ دی هغې کې ورځې چې کوم طرف ته شا شي هغه دی. خو داسې چې کوم چکر وي دې کې داسې لاړه بیا دې بل طرف ته داسې راتاو شه نو دا یو کال پوره شي. ښه نو دا سولر سیسټم دی. بیا په دې کې چې وګورئ نو دا ګټې شانته چې ښکاري کومې داسې دا څنګه زوم اوړ کې دا وړې وړې ګټۍ چې ښکاري دا غرونه دي، دا په خپل مدار کې تاویږي او د یو بل سره نه ټچ کېږي. نو په دې طریقه چې کله تاسو دا
هغه کوئ دا اپلیکیشن انسټال کړئ نو تاسو به د هر څه نه خبر شئ چې دا سولر سیستم څنګه دی او په کومه طریقه دغه کېږي.